تاسو په درون استقبال کې سید سالار صاحب. ټولو ناول خو رفتابان ته په کتاب چاپ کولو مبارکباد وایم. ارمانه شعرونه به وایم چې هغه د بل د ګور ښکلا شوه خو تر اوسه پورې هره خبره کې زما د نامې ذکر کوي. د قسمتونو فیصلې دې څوک به څه ووایي، ناسته د بل کره د هر وخت زما ذکر کوي. د خلکو دوه دوه یاران شته دی، زمونږ یو نشته دی. په دې څلور کنجه دنیا کې بې جانانه ګرځو. سالاره مونږ د خوب ګولۍ په جیب کې نه ګرځو، د خاپیرو نشه چې وکړو تر اسمانه ګرځو. مونږه د عدم تشدد د فلسفې قایل یو. تاسو خو ټول عمر زمونږ سره له نقصان غوښتی دی. زمونږ نه وړی که نیاز ساتئ خپیمانه به یې د پښتنو نه خو شین سترګو ممان غوښتی دی. زما په مینو په خلوص کې به کمی نه وي، خو بس دومره ده چې په ما ګرانه ما نه لاس وانخلي. تا چې زه پرېښوم نو دنیا هم درنه ځان راټول کو، ما درته نه وی چې جانانه ما نه لاس وانخلي. د ستړو ارمانونو لاندې ژوند کومه، د یو سړي د احسانونو لاندې ژوند کومه. د غربت پیټې مې په سر د خمې ویني خدایا، د یو خانجي د بیګارونو لاندې ژوند کومه. اوس په خفه شي خو رښتیا راباندې سله وایي، زما استاد محبت هسې نامه پاتې ده. دا ور زنځیر که چې د تلو نامه په خوله وانخلي، په کلار کښېنه مسلمانه لویه شپه پاتې ده. اوس په خفه شي خو رښتیا راباندې سله وایي، زما استاد محبت هسې نامه پاتې ده. دا ور زنځیر که چې د تلو نامه په خوله وانخلي، په کلار کښېنه مسلمانه لویه شپه پاتې ده. دغه غزل چې دا لوفري نوره پرېږدم هره نشه پرېږدمه، خو داسې هم نه د یارانو چې هغه پرېږدمه. دا لوفري نوره پرېږدم هره نشه پرېږدمه، خو داسې هم نه د یارانو چې هغه پرېږدمه. ما څومره مینه کړې تا څومره جفا کړې ده، کعبې ته مخ کا بس پته دا فیصله پرېږدمه. کار بې پښتو دی خو چې ما پسې راووتې نو، کار بې پښتو دی خو چې ما پسې راووتې نو، زه هم پښتون یم تا به څنګه په نیمه شپه پرېږدمه. زما د دواړو لاسو ګوتې پې پولې کړي دي، قسم په خدای که درته خان یوه پیسه پرېږدمه. دا نوکري دې صاحب ځان سره سنبال وساته، دا نوکري دې صاحب ځان سره سنبال وساته. داسې کېدی شي چې د خپل پلار جنازه پرېږدمه، چې پلار مې مړ شو کاکا زه هم ستا بچی یم که نه، چې پلار مې مړ شو کاکا زه هم ستا بچی یم که نه. ما څه د وجې درته زه خپله حصه پرېږدمه. د زړه له درده مې سندرې او ټپې کړي دي، ما په دې ښار کې له ناکامه بلا شپې کړي دي. هغه زما قسمت کې نه وه یا به بل څه چلو، ګنې مونږ یو ځای طوافونه د کعبې کړي دي. هغه زما قسمت کې نه وه یا به بل څه چلو، ګنې مونږ یو ځای طوافونه د کعبې کړي دي. زلفې خورې که شا بزر که ما له خوب راغلی، ته څه خبرې چې ما څومره شوګیرې کړي دي. زما د لاس کر خو د ګوري پالي داسې وایي، په پېښور کې یو جینۍ درته خیرې کړي دي. زما د لاس کر خو د ګوري پالي داسې وایي، په پېښور کې یو جینۍ درته خیرې کړي دي. سالاره بیا د کوم یو ښکلي د راتلو انتظار، سالاره نن خو دې په ځان ډېرې نخرې کړي دي.